السلام علیکم رونو زما رونو دا ویډیو ز کومه لکه دا اوس وګورې په سعودي عرب کې دا موږ راغلي لکه چې ما چې دا ګلډونه ورزيږي زه خپل پاکستان یم موږ د روټه دومره قدر کوو چې اندازې نشته ری او دې خلکو ته ګوره قرآن شریف مو ته ګوره نه مني تاسو دا ویډیو کومه او دا لکه وګورئ او تاسو دې قسم چې دا شیر گئی خو دا زموږ د پیغمبرانو صحابانو دعوا کړې ده دا خلک قسم دې کړه روټه لري خپله زور به دا قرآن شریف نه وي که موږ دروغ وایو سبا خو به تاسو دومره ویلي دا ګوره هلته ملته ټول مکمل ګندې دي د هغې خاورو ګندې دي او غریب دي دې خو نیسه لکه دې ځمکې ته دې کلمې ته وګوره نن دا لیکلې شوې ده هو دا ټول نوسه خو شکر خدے پاک راگئی امنگ دیکھ سو دی والا پبار کے وایو پر سو چکا دیکھ بولا پکار کو مت لکار رہا چه دی بیزتی او سوک نکی ته او سوک بکر سرکی در روز دی پا دی وانی خود دنیا باده شوی دا و پا دی منگه ایمان رو دی و دا دوم را بی کتر را بیده پرا دیری دا گورا دا سی تو نزمه که بانده پرا دیری نیدام قرآن شریف که او برای دونو که مون در زن وایو پس او دی عرب که سیرب نسیرب نم پیغمبران و تدوا کرده شروع کرے دا مسلمانی دا خلق دلارے نہ کان سیرتا گئی او دا پکچھ کے شروع نہ کرے او دا خلق نشہ مسلمان جنا اوچت کی مسلمانی یہ تو دان کھولی دی نہ سو ہم عموم پہ دی قران شریف نہ من گئی مان نو چا خود اشتری جہاد اشتری جن اشتری تو اشتری باقی دم دی عزت من گنا کو چھ پدی من گئی مان نوری ہوا دا گوری دا ٹول قران شریف پون دی دا ٹول قران شریف پون دی او دومر بھی زتی وتا کڑے دا دبل دی والا تاسو پر ذات نشی چوکا دا مر و مسلمان نا با کافیر دا با شرکوی او دا بی دو با شرکوی و خواهی بی پده بان حکومت لبا کار دا چی لگی زدیو کی پیو شاپر گی واچه پیو ران کی کی دی پیو زگی پری دی پیو سامان در گی پری دی پیو مقبره کی کی دی و دا خلق زنگ پیغمبران او سامان سی خپو پا مکی مدینه نا اجرت کرو مدینه تراغلو دا مکی دا اجرت کرو مدینه تراغلو آخیر سی خپو مون بسی خبا ولی نیم پاک نوزو گوری لکه دا ویو روز داست دا میو گرونو نزد بسی میرا بنارو شیر روی زا محمد سعید خبر کوم زد خبال دانی پاکستانی هم دیم دا مون او زد دل تر آخری هم دیوی بیر دیم یاد لک شکر روی لک معلومات دو گا لک قرآن شیر پونو دا کچری